په دې وطن کې ډېرې توی کړې مظلومان اوخ کې په دې وطن کې ډېرې توی کړې مظلومان اوخ کې او سین د کابل دی او کدی د یتیمان اوخ کې عجیبه کار و هر پر هر د مقتولان و خندل عجیبه کار و هر پر هر د مقتولان و خندل عجیبه کار و تو یول قاتلان اوخ کې عجیبه کار و هر پر هر د مقتولان و خندل و عجیبه کار و تو یول قاتلان اوخ کې د غزل مطلب ته چې چا چې توبه پسې توبه و نکړه چا چې توبه پسې توبه و نکړه د شیطان مقابله و نکړه چا چې توبه پسې توبه و نکړه د شیطان مقابله و نکړه وایان یسترګو کې و زهر د زړه ایان یسترګو کې و زهر د زړه او په خله خبره یې ترخه و نکړه ایان یسترګو کې و زهر د زړه او په خله خبره یې ترخه و نکړه او خیر دې که څوک راته دعا نه کوي خیر دې که څوک راته دعا نه کوي او شکر چې چا راته خیره و نکړه خیر دې که څوک راته دعا نه کوي او شکر چې چا راته خیره و نکړه او خوشحالي راغله خو د ورځې په مخ خوشحالي راغله خو د ورځې په مخ وایې ما غریب کره یې شپه و نکړه خوشحالي راغله خو د ورځې په مخ زما غریب کره یې شپه و نکړه او داسې په سراته نیغ نیغ راکسې داسې په سراته نیغ نیغ راکسې او ما خو خبره سکګه و نکړه داسې په سراته نیغ نیغ راکسې او ما خو خبره سکګه و نکړه او ربابا نو چې مطرب کې نغمه ربابا نو چې مطرب کې نغمه د ستا ترونو خو نغمه و نکړه او وړاندې شعر دی چې نورې خبرې دې وې ټولې د خوند نورې خبرې دې وې ټولې د خوند د زه خبرې دې مزه و نکړه نورې خبرې دې وې ټولې د خوند د زه خبرې دې مزه و نکړه زه د هر چا د زړه نه قدر کوم زه د هر چا د زړه نه قدر کوم خو د چا مخ ته مې سجده و نکړه زه د هر چا د زړه نه قدر کوم خو د چا مخ ته مې سجده و نکړه او تنها راغلی وم تنها روان یم تنها راغلی وم تنها روان یم ما سره چا هم بدرګه و نکړه چې بیا را ګرم کړي سوړ شوی میوند چې بیا را ګرم کړي سوړ شوی میوند یوې ملالې هم ټپه و نکړه چې بیا را ګرم کړي سوړ شوی میوند یوې ملالې هم ټپه و نکړه عشق صادق نه یم درویش لیوانی عشق صادق نه یم درویش لیوانی چې مې بیخي پسې لمبه و نکړه ډېره مننه